Lamaya jadi gimbas no bukan mewala kejuli la. Pakai atau kap ni mewala kejuli la. Aduh ni kan mewala yang macam pasal ni bukan. Kau kau ni bukan. Yang pasal ni kan macam mana ni? Wan biji, sebab. Bas naja kami kuliah biji. Bismillahirrahmanirrahim. دا چار جنوری بانده تقریباً 18-19 دن مخ که ریسنٹلی پا سکندر خان روڈ بانده یو دو کسان چاویش دیو چه آغا دو کسانو نمونه دیده یو نم رحمت علی ده او دا بل نم صاحب اللہ ره چه دا دا یو غریب کورانه سر تعلق ساتی او دا جمعتو کلی دی محنت کشتی مزدوری بای کولا گلکاران دی دی دا ماخام دا منزر تیمو پی نمی بجه وی تقریباً دی دوالا چاویشتل اسی چو سے ما تا اطلاع اکڑا مونگا لالو سپارٹ تا سپارٹ ملائزہ مونگا اکڑا او دا مدیانو سرا طول اشپا مونگا پا دے که باس مبایسہ اکڑا و چونکہ مدیانو ہوئے چھے ارازا مونگا نا چا سرا مخ کی دشمنی وا او نو گوز چا سرا دشمنی شتا مونگ تا حس کس ما پتہ نلگی بیا دا ڈی پی او سے با جناب عرفان اللہ سے با او دا اس پی سے انویسٹیگیشن دا نظیر خان دا آغی چکم دینو پا ہدایاتو باندے آغی ٹیم تشکیل کھا چی آغا دا ما پا نگرانے کیو چی اسی چو شبقدر ولیت خان اسی چو بٹا گرام ابراہیم شاہ خان و تبتیشی افسر شاکر خان دا مونگا یو ٹیم جوڑ شو پا دے که مونگا چکم دینو دا مقتولینو سی ڈی آر دا موبائل راویستے مونگا دا سی ڈی آر مطابق مونگا وہ لگی دیو پاگی کہ مونگا دیر علکان اور دیر دا سے خلق مونگا را آگا کلو مونگا انٹاروگیٹ کرو خورا اگینا مونگ تا صدا سے سا کلو ملاو نشوا بیا مونگا چکم دینو پخپلو کے بیا جرگا اکڑا او پاگی باندے مونگ پا بل سینسی طریقے باندے لالو اگی کہ مونگ تا یو کلو ملاو شوا دا چھے پا دے کے پا قاتلانو کے کم دو قاتلان دی چھے دا یو نم دے عدنان او دا بل نم دے عابد اغم دا دا کلی دی مقتولین ځان له دوه ملګری وو او دا قاتلان ځان له دواړه الکان دي چې د ستاسو په شیشه باندې ولاړ دي په شا باندې دا دواړه ځان له ملګری دي مونږ بیا دا کلو مونږ ته میلاو شو چې یاره په دې کې د عدنان الک چې کم دی نو د ده د ترور د لور سره تعلق و او هغه خوښه وه چونکه هغه په دې مقتولینو کې د مقتول رحمت علی لیور کړی وه او د هغه یوه میاشت پس واده جوړه دو او اغله یو کمره مو جوړه کړی د شاید چې تیار شوی به ومی نو دی الک ته په د دې کوې دن باندې او د دې جینې په ورکولو باندې د عدنان ملزم ته ډیر زیات دک او درد نو د دې بل ملزم سره سلا کړی دا او هغه ورته سینه ډبه ولې دا عابد چې مخامخ ولاړلی چې دا کار بدل زو کم او ته بې غمه شه مړه بیا ور سره دا ملګری شوی دی او د دې رک یې کړی دا چې دا دواړه په موټر سایکل باندې لاړلو او دیور پسې په هغه لار باندې لاړل واپس چې بیا په هغه لار باندې راتلل نو په دک ځای باندې چې کوم ځای قتل کېږي دی ورته ولاړلی او دی سره خبرې مبرم کړي دی خپل موټر سایکل او دی چې کوم دی نو ورته خراب کړی دی بیا چې کوم دی نو دا عابد الک لګېدلی دی د دې بل دوست لپاره چې کوم دی نو دا مقتول رحمت علی ویشته دی او بیا دا بل ورسره په دې وجه ویشته دی چې یاره مونږ په ځان باندې ګواه چې شمدید نه پرېښودو هغه قاتلانو نه مونږ هغه چې کوم الی قتل لے پسٹل لے تیز بور آتی مونگا ریکور کردے دے سمیت کاش او دا آغین علاوہ چکم دے کم موٹر سیکل پا دے کے استعمال شوے دے نو آغا ام مونگا ریکور کردے دے او تبتیش پا دے کے جاری دے دا جی وان دوان اترو دلو دای اترو دلو دا ماخ وخوا دا جی کو دن شو پر رحمت علی بان جدو دا بیتک تناس تو ما بخطاو ما کانا جو عدب با خلق ما ویلے جو سکون دا عبد الک چراغ دیما خر بیتک کی ناس دو ویلے خواب ما وی دا غس کار لے دا جی دم آتو بگی زبا دل دا سکار ما و تنیو بگی تدا سکار ویا زکو تما جی بگی چیز بگا دا سکار وکم مکانا مستبی اغم ہوگا وانم بگی سبی بس ناجی اغم کلی جی کیا تو بزا کوا کیا جی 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 دنگا لکان پلسٹریانو پلسٹر لے سوانی تسلی دے رہے تزان لے کار کتو او بیا جی او پس دا مشورہ کرے جا غی لارے نبادی ما پس پس کونکر جی لی لارا کے وطناش جیسے سکوٹر کے گوٹے والے وغیر تاوی دارا تا ایتے تپور جو جائے مرگو رسی میں چاہے ویرا سکوٹر را تروان شوئے
زما ډېر رحمت علي وته بس ته پوښوي نو هغه خپل غټ موبایل وته روغ کړی او هغه ځای باندې ولا چې دې کې څه فرق دی نو بیا به دې ابي تېرې نو ده پېډاس کړی چې چې ناست دی نو هغه پېډاس کړی پېښولې نو بیا هغه بل بچی چې مې هغه چې ورته وویل چې بیا ډارې ولي چې وایي ده به رابایږه وایي شهادت کړی وه زما د جیبي جي بس نو کوټه مې ویله خېجولې ده پټۍ او چوکه مې په ویله چولې ده او لېرونې زما ولرې مې ځم که سړی وکړی ښه خواري پرې وکړی رحمت علی بابا سوزا مندر سایو پیندو آخری جام کشو واجه تم نبازان برابر کرے نو سوزا مندر مطلی کرے تو لو کرے گی آخری پاتے آخری پاتے پولیس دا مطمئن ہے نہیں مطمئن پولیس خطر مطمئنی امام و سزان بلکل بس وار غزولی تی دو ریس واسم نیستا بس نوی جی خدا پاکا تین پی بڑنا وم نیستا دوڑا دخل سی پانسی سی تی بر ملکی بگاسی تا قربانی مسارا کریا تی پا جن جن بے مانا دیری گی په جون یم دې مې دون انداز او دون منډه مال بل سړی نشو وایي لکه دې حکومت والا دې پولیسوالو سټو چې موږ سره سون انداز او بډه ته بس به دا دواړه بس یاران وو د پاکستان د روان شو او بس دا خبر تا کوم دا کار مو ته پیدا کې ولاړو دي ته درې دی دی وته زموږ ته ګاډي خراب دي چې کوم مخ دی وته دواړه کیناستل نو هغه بس یک دم په پیرنګ وکړو زما د دې په وګړو باندې وېدا یې چې جو کو دا وته وی وي ته تر دې لپاره ولې مچې رته به بیا سبا په ما باندې دوی کې او ولله زما دا بس مشر وی نور مې دوریا نه ټولې زما یې سو د نشته چې زه یو حکومت کې یا پیسې لګوم یا نو سو لګوم ځکه چې دا ټاکي کار کوم نه چې ټاکي او چې لوم نه لاو مې د باج بس ګوټه موټه رزه پیدا شي چې دا غني نو بیا کار ډېر خراب دی زما خو مال دی خدای سلور نظامونه خو نور زامن وړي دا مې مشر وی او لویانې مې مشران دي پنځه مې لویانې او یاره مونږ د بټاګان د تارې نه ډېر خوشحالي وو ځکه چې دا پټ غرې پیدا کړو نیمې نیشو پیدا کړي مونږ ته څه پته نه وه بالکل دا سر زمونږ څه مخامخ کار نو چې یاره مخامخ کار مونږ په ګوټه کړي